دلته سره د کرکټ یو بل پین موجود دی خو هغه غریب چې کوم دی په غوګونو باندې هغه دی او په جب هم چې کوم دی ګونګا دی او اوریم نه کوړم دی نو د سره به خبرې کوو دا د کرکټ ډیر ښه پین دی خو چې کله پاکستان میچ بیلی نو ډیر ډیر سخت خپه وي نن دا ګورو چې دی پاکستان میچ وین کړ نیوزیلینډ نه میچ وګټه چې دی څنګه خوشحالي کوي څنګه پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد